رسول الله مبارک تکلیف برداشت کړ، صحابو تکلیفات برداشت کړی دي، او دې مونږ ته نمونه پرې خودلی دي. او دې وجه نه رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي دا خیم خیالی به نه چلے، بالکل مونږ مې در باندې فرض کړی دي، مکمل بکې پرې دې خو خبر نه، زکات فرض کړی دي لازمن به ورکې، ور دې اونکه خبر نه، روجہ فرض کړی دي لازمن بنی سے او دې نه ولا ګوره خبر نه، حج میں در باندے فرض کو پیسے اشتا لازمان بے کے او دے نکا دا سر با گورو او دا تمیویلی دی چی دا با پلان کے گناہ بنکے دا بنکے دا زہرو نبزان ساتے زہرو گناہ زہر دی زہر کتا نیکی ہو کے دا نیکو مثال دا پیو دے دا پیو او دا گناہ مثال دا زہرو دے نو کتا دیر پی حاصل کل او خد مولا شل میخا و غواو چیلے و گڑا دی لشل دا او پکی دی او پیالے زہر وروا چول رشتیا ہوائے ٹول تباشو کا نشو عبادات تا دیر اکلد منزونم کے روجیم نسے زکاة مور کے صدقی مور کے خیراتونم کے دا دنیا نے کہے کے داستا پی دی او کہ گناہ دے اکلد زہر دے ورو اشتل تبا دیکھ لکھ پلے نیکے غر کے دیکھ لکھ پلے نیکے دا گناہ دا زہر و نمد اکھ پلے نیکے ساتے دا جن دا مسلمان دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی فرمائی چی دنیا سجن المؤمن دا مسلمان جیل دے، جیل کے انسان ازاد نہیں، جیل کے دا انسان خپل خواہش نہیں، نہ کور ترات لیشے نہ بی بی سر ملاوی دیشے نہ بچو سر چی دا جیل دا داروغو دا مشرطات اجازت نہیں، خپل خواہش پا دینی دا بل بھئی مسلمان چی زانتا مسلمان وی دا دا خواہش بدا اللہ دا خواہش تابے بھئی دا دا خپل خواہش نہیں آغل اللہ بھئی دا رسول بھئی او دا کافر دا پارا بیا جنت خوشحالی ازادی دا ولی بس اخو ایمان نشتا خیرت کی بہت سرکتیش دا مارونو تکلیف و برداشت کن منگ زبارا نمونے پرتی دی